بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين صدق الله العظيم. الله جل شانه فرمي وإذا أوهرك لا سمعوا جدوي واوري ما هغس أنزل جنازل قليشوي إلى الرسول پیغمبر صلى الله عليه وسلم تا ترى تبوین اے پیغمبرہ صلی اللہ علیہ وسلم اعینہم ددی سترگی تفیض چتو یویبا تفیض چتو یویبا من الدمع د اخکنا مما د هغسنا عرفو چ دوی پی جندلی من الحق د حقنا یقولون دی وی ربنا یزم ربا آمنا مونگا ایمان راوڑے فکتبنا پس مونگا اولیکا مع الشاہدین د اغی خلق سرا کم چې گواہی ورکون کی دی. دا آیت مبارکہ دی تعلق دی مخ کی آیت سر دے چې اللہ و فرمائل چې یہودیان او عیسائیان و اغی کی چا کم خلق اغی کی حرس نشتا یا حرس پکی کم دے نو اغا عیسائیان دی. یہودیان ډیر بدبخت او رزیل قوم دے حرسناک دی دا اغی د وجه دی دشمنی استاو سر ډیر زیات ده. بیا الله جل شانو وجه ذکر کول چې دا ولی داسې ده زکا چې ذلک بان منهم قسیسین و رهبانا و انهم لا یستکبرون. و دې کې علما موجود دی په عیسایانو کې او په دې کې عبادت والا خلق موجود دی. اداغی مذهب کی و خبر دادا و انجیل کی چھ مخلوق نقصان رسول و تکلیف رسول دا حرام دی. او دویم پا اغی کی خبر دادا چھ تکبر بنکے حرس بنکے او دنیا نا بے رغبت رہبانیت پر اختیار کڑی چرت پا سمست کی کینا یا پا غار کی کینا عبادت کوا رہبانیت. نو کم سړی چې داسې وي چې یاره هغه د دنیا نه بې رغبت وي غار کې خپل عبادت کوي نو هغه په دنیا څه کوي چې په دنیا څه نه کوي نو بیا د چا سره جګړه هم نه کوي د چا سره په یو خبره کې حرس چا سره بغض حسد کینه عداوت دشمنی چاته کنزل د چا بیزتی چاته ګریوان تل دا خو هغه خلک کوي دا جګړه ولې کیږي دا پردی بیزتی ولې کیږي حرس څه حرس منځ کې موجود دی دقه د وجې نه کیږي دا ما ته دا ملو شو دته دا ملو شو دلې دا ورکړه دلې دا ورکړه دا داسې دا داسې مخکې مې د امام رازي رحمت الله علیه په یو آیت مبارکه کې د هغې تفسیر کې مې ته ذکر کړو. امام رازي رحمت الله علیه وفرمایل چې د منځ نه یو حرس لر شو هر څه به ټیک شي. انسان خوش اخلاقه کله جوړیږي کله چې دی کوم سیز دل راضي په هغې شکریا ادا کوي او که د لاس نه یو سیز وي په هغې باندې دی خفګان د هغې د سره اظهار نه کوي اوس دا خوش اخلاق وي. او معمولی کې یو سړی د خپل حق تپوس هم کوي بیا ورته مونږ بد اخلاقه وایو داسې ده که نه که مونږ د چا څه ووایله که نه بیا ته غواړو مونږ ډېر بد اخلاقه دی یار ډېر سپک سړی دی او په دې ته نه ګوري چې په خپل حرام کړي پردی حق والی دی او چې هغه خپل غریب حق غواړي خور خپل حق غواړي داسې بې غیرته ده. بې غیرته خو هغوی چې په یو سینې پیس کلي او د هغې حق یې ووایي چې خور بې غیرته ده نه دی چې یاره یو سړی هغه کې کله حرس نه وي یو انسان کې یو سیز ته د هغه توجه نه وي د یو سیز د حصول لپاره هغه کوشش نه کوي یو سیز نه ځان ساتلو دپاره هغه سعی نه کوي داسې قسمه سیزونه چې هر سیز نه نو دی بیا نه د چا بېزتي کوي نه جنګ جګړه کوي یو څو سیزونه دي هغه موږ ډېر سخت خرابوي یو حب جاه او یو حب مال د مال محبت او د عزت محبت دا په موږ ډېر خوږ دی که چا مونږ ته کنزل وکړه مونږ نه شو برداشت کولی جګړه کوو ولې ځان راته لږ چوت ښکاري که نه ما ته به کنزل او حب مال مال او دولت که چا مې یو روپیه واغسته دو روپیه نن سیوا واغستې دو روپیه سي یو پنځه روپیه سي یو لس روپیه باندې کلینډر سره جګړه نه کوو لس روپیه کلینډر سره جګړه کوو که نه کوو صحیح ده که حکمرانان اگر نه په کروڑونو روپیه وایي په هغې جګړه نه کوو نه راکې دونه غیرت شته چې هغې تورو دانګو اگر دلته یو گاډی والا پنځه روپیه سیوا واغسته هغه سره جګړه کوو کلینډر پنځه روپیه واغسته هغه سره جګړه کوو نو دا څه شی دا د حرس مثالونه دي چې الله جل شانو
دقه یو سیز دی چې انسان غټول اخلاق زمیمه غلط اخلاق غټول ختمیږي په یو خبره سره چې انسان حرس نه کوي. نو الله جل شانو فرمایل چې دی کې دا علما دي ځکه دی لګ حرس پکې نشته. نو حرس پکې نشته تکبر هم نه کوي ځان هم چوت نه ښکاري چې ځان ومته چوت نه ښکاري نو که یو سیز زی او که راضي دي پروا نشته په دیوان دا د عیسایانو الله جل شانو صفت وکړو. او هغه زمانه کې هغه عیسایان چې الله جل شانو هغه مشرف به اسلام کړي وو چې بیا دین اسلام قبول کړو ځکه ورپسې آیت مبارکه کې فرمایي چې دا داسې خلک دي واذا سمعوا ما انزل الى الرسول ترى اعينهم تفيض من الدمع. کله چې دې د مخې د قرآن و مجید تلاوت شي هغه قرآن و مجید چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نازل شوی دې سترګې د اوښکو نه ډکې شي ځکه مما عرفو من الحق دې ته پته ولګي چې د کتاب حق دی. د هجرت مدینې د هجرت نه مخکې مخکې صحابو هجرت کړو حبشې ته کم چې ایتوپیا دی ایتوپیا کم چې د بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ علاقه ایتوپیا ته هجرت کړو مسلمانانو او د هغې امیر او مشر حضرت جعفر ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب دا نجاشی بادشاہ ما خطود رہے دا نجاشی بادشاہ عیسائی ہو اسحما آغا عیسائی ہو عیسائی اور صحیح سڑے ہو اچھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خط ولور کو بیا روستا ادا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اخت کل کڑو را کس شد خپل تخت نو خط نبی علیہ السلام کل جعفر ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا اغی نمخ کی خطبہ ویلے وا دس خطبہ ویلے وا چھے نجاشی دا اغد استر گنا بے اختیار اوخ کے را روانے اغوی تاسو د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام بارک سوائے حضرت جعفر ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ درې دو او سیوی بسم اللہ الرحمن الرحیم کاف ها یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبده زکریا تلاوت کو د سورۃ مریم تلاوت کو قال انی عبد الله آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارک اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا بس غوت بس کافی دے تا چې سوی زمکه تراکوس شو داسې خاورې راواغستا عیسی علیہ السلام بارک تا کم صفتونه وکړه دې خاورې برابر پکې زیاتې کمې نشته تا سوی وی جعفر ابن ابی طالب الله جل شانو فرمایي دا عیسایانو کې داسې خلق دی وی دا سمعو یا مسلمان شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره د ملاقات قسمت نو نبی علیہ السلام چې هجرت کو مدینه منورې ته اچون کې بادشاہ وقف سره نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته بس ته مسلمان شو یا کافی ده دغه د کوم اسلامی اصول او قوانین دی هغه نافذ کړه دغه کافی ده هغه رانغه نبی علیہ السلام ته حضرت جبرئیل لاغه نجاشی وفات شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام درېدو د مدینه منورې او د ایتوپیا په منځ کې 3500 کیلومتر فاصله ده او نبی علیہ السلام جبریل اللہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام چې هغه وفات شوی دی الله غواړي چې ته په جنازه وکې څنګه به جنازه کوم حضرت جبریل خپل وزیر داسې کیښود داسې کلاو کلارس نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره چې کوم صحابو هغې د نجاشی بادشاہ کټ مونږ ته ښکارېدو د جنازې دا معجزه وه د نبی علیہ السلام او کراماتو د صحابه کرام اوس هر څوک دی نه راپاس چې مونږ به غایبانه جنازې کوو هلته خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته کټ مخې ته پروت دلته ته رسی جنازه کې صحیح ده هر ځای کې به قیاس نه کوي نبی علیہ السلام داسې کړو نظم هم داسې کوم صحیح ده دې خبرې تذکرہ مو کوله چې الله جل شانو فرمایي چې نجاشی بادشاہ دا یو لوی سړی و بهترین انسان و الله جل شانو اذا سمعوا ما انزل الى الرسول کله چې تلاوت قرآن مجید هغه دې خلقو ته وشي دې عیسایانو ته ترى اعینهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق د قرآن هغه حق دی وپیژني یقولون ربنا آمنا بیا وایي چې الله په دې حق کتاب مونږ ایمان راوړی فاکتبنا مع الشاهدین اوس مونږ د نبی علیہ السلام په دې امت کې شامل کې چې هغه کوم گواهان دي وکذلک جعلناکم امة وسطا لتکونوا شهداء علی الناس الله تاسو یو درمیانه امت پیدا کړي دي د پاره چې خلکو به گواهی کوي دا امت گواه امت ته نو دغه نجاشی بادشاہ وی چې فاکتبنا مع الشاهدین خدای امام د دغه گواهانو چې کوم امت گواه ده هغه امت نه ما مو ګرځي صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد مولوی صاحب نه راغلی.